السلام علیکم جی دا یو ټویوټا ویټس دی دا موږ ته راغلی او د دې داسې فالټ چې دی داسې اواز کوي لکه چې مچو ګبین سره ولاړې نو د فالټ ډایګنوسس ته راغلی دی انشاءالله موږ د فالټ معلومو او ریپیر کوو زموږ میکانیک دغه فالټ راوویستو او موږ ته سی وي ټیم برابر کا او زه ثاقبه بسم الله ووایه الحمدلله فالټ ختم شو او دا گاډی مونږه بیگانه ودرولیو د دپاره مو ودرولیو چې دا سی وي ټي چې دا نری شي ځکه چې د سی وي ټي کلم چینج کوئ دا به په ګرمه باندې نه چینج کوئ نو دی ټوله شپه ولاړو بیا په یخه باندې د دې سی وي ټي چې دا هغه مونږه برابر کا الحمدلله چې کوم اواز او د ګیر والا د غیر د تاوان نه الله بچ کو مالک